یو سوچ پاتې دی مرغۍ د دې ښکاروم کې دی شي څنګه چې زما تنها دا چنارم کې دی شي ضروری نه ده چې لازم دی بی وفا وي هغه محبت نه ضروری بل سکاروم کې دی شي په نر اتلو ز خپل ځان له جوازونه ګورم ورکړم ازله تسلی چې بیمارم کې دی شي او که څه ممکن وي نو په قبر اعتراض دی زما ما پسې د دغې ځمکې ازارم کې دی شي ما ته راګوره او چینار نه کړه چاپېر لاسونه ما سره ستا د مینې داسې اظهار هم کېدی شي سلامونه ملګرو ستړي مه شئ جاوید شاه درمان یم ما سره خوا کې ناست نیازک خان دی او د کیمرې شاته راسره یاسر دی او ویشال خان دی راغلي یو دلته کې سوات ته او سوات کې بیا د ګبین جبې په دې لاره باندې صحرا یو کلی دی هغې ته راغلي و په منځ کې درسره خوږ ژبې شاعر درون سړی مفتی اظهار الله هلال سره ناست دی موږ غوښتل چې دوی نه څه شعرونه ریکارډ کړو او دلته کې څه نور ملګري هم دي هغوی سره به وخت وخت باندې خپرونه ریکارډ کوو یا ځکه څنګه بالکل همداسې ده او دغه پروګرام به شروع کړو نو مفتي صاحب نه غواړو چې څه شعرونه ریکارډ کړو بس راځو سیده په سیده بس څه شعرونه نیخ په نیخ باندې شعرونه مفتي صاحب نه ډېره مننه نیازک لالا ستاسو درمان لالا د یاسر د ټولو راغلو مېلمنو ډېره مننه چې مالا مو وخره کړو مالا راغلی شعرونه وایمه نورې خبرې نه کوم چې لکه ساز غږ لکه سور غږ لکه شات غږ څومره خوږ وي د امید د ملاقات غږ او بعضې وخت کې به رښتیا ورته حیران شي د ژوندي سړي به واورې د وفات غږ تو یوی ډکې مټکې د شرابونو چې پرې لګي د حرمت د یو آیات غږ او ستا په غږ کې الله ټول خواږه راټول کړه د انجیل غږ د زبور غږ د تورات غږ او زه پابند رب آواز کړمه د مینې تا ته نه کوي ستا لات او ستا منات غږ او خیال مې سیل د چا د مخ د جنت وکړي چې په ما هلاله ولګي د سوات غږ تا او ستا خندا جنت ما له تا او ستا جنت سوات دی او ستا غیږه ده دا جنت او دا جنت وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت زه په دروازه ولاړ ستا هر ادا جنت ما له د ساقي مینه تا له د ملا جنت ما له د ساقي مینه تا له د ملا جنت کور د خایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت او تورو پکې تنګ کړمه اورې کړه په ما جنت ځان هلال ته وبخه غواړي په رښتیا جنت اندازه یې داسې جوړه ده چې بس مري دا سړی لکه چې ستا د تلو نه پس مري فلسفه څه ده چې دوه مقابل نه مري عجیبه نه ده چې جنګ وشي ولس مري فلسفه څه ده چې دوه مقابل نه مري عجیبه نه ده چې جنګ وشي ولس مري ستا غرور دی د خایس په زوال لویږي که فوزونه د خسرو دی په پارس مري ستا غرور دی د خایس په زوال لویږي که فوزونه د خسرو دی په پارس مري دا په شمار نه دی یوسف لطانه کم وو په خایس دی په لمحه کې نه هلس مري دا په شمار نه دی یوسف لطانه کم وو په خایس دی په لمحه کې نه هلس مري او د دې پیر سره چې کینې زړه به ورکي د دې پیر په مجالسو کې هوس مري او د هلال نامه هم ما اخله پوهیږي ورته وایه بس په تا پسې یو کس مري د ښکلي مخ به دې له ورایه ننداره وکړمه که خدای کوله ستا په زلفو کې به شپه وکړمه او په ما دې لوبې وکړي اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه په ما دې لوبې وکړي اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه زه خو مفتي یمه تفسیر د مخ کولی شم په یو نظر به دې د سترګو ترجمه وکړمه مننه زه خو مفتي یمه تفسیر د مخ کولی شم په یو نظر به دې د سترګو ترجمه وکړمه اول به خدای له لږې منډې ترړې ووهمه بیا به د یار په قدمونو کې سجده وکړمه زما یقین دی چې زما به شي قبول به مې کړي چې یار په څه خوشحالېده زه به هغه وکړمه او هلاله ټوله پښتونخوا به پسې ولیکمه دا اسمې خالي دي خو خبره به درنه وکړمه نه مستې هورې شرابونه نه سینګار الله نه مستې هورې شرابونه نه سینګار الله یار درنه غواړمه غواړم یې په جار الله زه به تر کومې کوم دومره انتظار الله
نور به تر سو کومه دا د ګوتشمار الله او دا چې په مینه هر کس لسره تیر وینم چې هغه خوله به وسومره مزیدار الله دا چې په مینه هر کس لسره تیر وینم چې هغه خوله به وسومره مزیدار الله او د خوشاله د جوان قاتل د خوب قاتل یو بشر د زړه مرهم د زړه ټکور د زړه قرار الله د خوشاله د جوان قاتل د خوب قاتل یو بشر د زړه مرهم د زړه ټکور د زړه قرار الله او ز جوان پرستی مدوام دي د خلې نه وزي لما زما د زړه دي چاته ونشي ازار الله زجوان پرسی مدوام دی لخلی نوزی زما لزرد چا تا ونشی ازار الله و اغا زمان مدی وشفی لری لری وسی دی چا دا پارا چی رازم قدی لار الله اغا زمان مدی وشفی لری لری وسی دی چا دا پارا چی رازم قدی لار الله او شپوا چی زنوم نوایا کن سوک دی گخت شپوا چی زنوم نوایا کن سوک دی گخت هلال سنگ دی ویل چی مال یار الله مخړه نظر واړه سم می په شر واړه وا یار تر سه د غواړي خاورې په سر واړه وا مننه یار تر سه د غواړي خاورې په سر واړه وا جوان لکه فرهاد وکا نهر په غر واړه وا پورې می جانان وسی خدای خو می زر واړه وا غنی دی په هر قدم خپې په هنر واړه وا او زکنه هلال زړه روغ په ګودر واړه وا زنه خال په مخ د زلف او الپلام وکړي په زنه خال په مخ د زلف او الپلام وکړي سپا آسانه می د قتل انتظام وکړي او دلته چې خلک د ثواب کارونه کفر غني محبتونه بسوک څنګه سریام وکړي مننه دلته چې خلک د ثواب کارونه کفر غني محبتونه بسوک څنګه سریام وکړي جواب به څنګه وي انداز د جواب څنګه بوي چې یو حسین درته پسترګو کې سلام وکړي جواب به څنګه وي انداز د جواب څنګه بوي چې یو حسین درته پسترګو کې سلام وکړي پروردگار روح می واخره تګه شوی یم جانان لزم چې بندوبست را لده جام وکړي جدا جدا وي د شیخه او د شوخی زیونه جدا جدا وي د شیخه او د شوخی زیونه په میکده کې بسوک سه حلال حرام وکړي او تا ته بیلوزه سړی ووایي سور کوپر وکړي که انتظار دې په وعدو سحر ماښام وکړي زه ورته وایم په الله الله موندې شي مینه هغه هندوه د بوتانو ته رام رام وکړي او چې د بوسې د اخیستو د عبادت موقوي هلال بدزوخه نه دی یاره چې ناکام وکړي مننه مفتي صاحب ډېر خواږه خواږه شعرونه دې راته وویل ډېره مننه ستاسو هم ډېره مننه او ستاسو د شعرونو او د هر څه نه علاوه ستاسو په راتلو باندې ډېر زیات خوشحاله شوم خدای مو بیا بیا راوله امین ډېره زیاته مننه ګرانو ملګرو مفتي اظهار الله هلال صاحب هم واورېدو او د هغه د شعرونو نه بلا خوند اخیستی وي درمانه راسره تر څنګ دی نو د ډاکټر اسرار صاحب په دغه یو دوه شعرو به په مخه ښه واخلم ډاکټر اسرار صاحب وایي چې خپل زړه زما سره سلا نه کوي هغه کوي چې څه دنیا نه کوي بنجارې شوم خو د نغمو سندرو ګرځمه څوک رانه سودا نه کوي چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپیرشل ډېر خیال ساتي الله مو خاد آباد ساته د لوی الله په امان